د اویس د ملګرو مکمل لیست. د اویس اصلي قاتل څوک دی او د هغه شکل څنګه دی؟ آیا د هغه قاتل د هغه ملګرو کې دی او کبل څوک دی؟ نن در سره دغه ټول معلومات په اول ځل شریکوم چې تاسو به ډیر زیات حیران شئ. نو که د ویډیو په مکمل تفصیل ځان پوهول غواړئ، دا ویډیو را سره خامخا تر اخره وګورئ او زموږ چینل پښتو پوسټ هم دا اوس سبسکرایب کړئ. قدرمنو ملګرو، په پښتو کې یو متل دی او تاسو به هم دا متل اورېدلی وي چې رښتیا راځي نو دروغ به کلي وران کړي وي. دا خبره مې دې پسې وکړه چې د اویس په ملګرو کې تر اوسه پورې هیڅ چاته د اویس د اصلي قاتل باره کې معلومات نشته چې د هغه په ملګرو کې اصلي قاتل کوم یو دی او آیا د هغه قاتل رښتیا د هغه ملګری دی او که بل څوک دی. خو هر سړی د اویس د ملګرو تصویرونه شیر کوي او وایي چې دا یې قاتل دی. خو یوه خبره واضحه ده چې د اویس شهید قاتل د هغه په خپلو ملګرو کې دی او د دې ثبوت د دې خبرې نه لګېدلی شي چې که دای ملګری نه و نو دی ورسره ولې د شپې په دومره ناوخته ټایم کې ګرځېدو او بیا په ده باندې د مرګ ګذرونه هم کړي دي. اوس سوال دا پیدا کېږي چې د اویس هغه کوم ملګری ریو چې اویس په بيدردي وژلې دي. نو ما په یوټیوب مختلف ویډیو زو قتل چې په هغه کې د اویس د مختلفو ملګرو تصویرونه شیر شوي دي او په هر ویډیو کې ویل شوي دي چې دا قاتل دی او چا نور ملګری خودلی دي چې دې کس اویس وژلې او پلان کې کس وژلې. حکومت کسان چې داسې خبرې کوي او په خلکو بې ځایه دعوی کوي نو کېدې شي هغه خلک د داسې نقصانونو نه نوي خبر چې د دې خبرو نقصانونه څومره کېدلی شي. خو خیر دومره به ووایم چې د نورو نقصانونو سره سره یو لوی نقصان دا هم دی چې تاسو به یو بې ګناه انسان باندې الزام ولګوئ، ځکه قاتل معلومول ستاسو کار نه دی، دا د حکومت او ادارو کار دی. او کوم کسان چې داسې بې دلیله د اویس د ملګرو تصویرونه شیر کوي نو په یاد ولرئ چې دا هم هغسې ګناه کوي چې د اویس قاتل وکړه، ځکه چې ستاسو په دې کار سره به قاتل نور هم خوشحاله شي او کیدی شي داسې هم وي چې اصلي قاتل بچ پاتې شي او یو بې ګناه کس د هغه په ځای سزا وخوري یا د مرګ تر خولې پورې ورسیږي او یا عمر قید شي. ځکه په یوټیوب چې کله دغسې ویډیو وایرل شي نو په زرګونو او لکونو کسان یې ګوري او دا ویډیوز د حکومتي چارواکو مخې ته هم ورځي. که چېرته ستاسو د دې ویډیو د وجه د شک په بنیاد بی ګناه کس ونیول شي، بیا هغه ته سزا ورکړل شي او بیا هغه په زوره جرم قبلول وکړي، نو د دې هر څه ذمهوار به تاسو یی او د قیامت په ورځ به د دې جواب تاسو ورکوئ. نو بیا خپله سوچ وکړئ چې بیا به حالات څنګه وي او تاسو ته څومره نقصان در رسیدلی شي. نو تاسو ټولو ته بیا هم خواست کوم چې هیڅکله هم داسې کار مه کوئ تر څو چې تاسو ته حقیقت نه وي در رسیدلی. نو د دروغو الزامونو او د دروغو ویډیوګانو جوړولو نه ځانونه وساتئ. د پښتو پوسټ دا ویډیو هم دومره وه. امید لرم چې ستاسو به خوښه شوې وي. له نورو په زړه پورې معلوماتو لپاره پښتو پوسټ چینل سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.